چال کې د تیرا کړه دغه په لاره کړه لکار په غلې مرکز ولای کوټا ور کښه خلکو یې بنګ کو من ما ور کښه او په دې هم ما په ما په ما په بجې کې پات بجې کې دغه کو څه کوټو ځای ور وېد کو خلکو یې بنګ کو من ما ور کښه نور کمندون سره ته ولای ما ته شکا ور کښه دا کړه د شوال وال د خپل استر کې وغړا ول یارمي خلک جگړې په غم لګیا وو خلکو یې بنګا کو منه ما ور کښه خلک جگړې په غم لګیا وو خلکو یې بنګا کو منه ما ور کښه سروج ملای سر له ولای مولو تر لا ور پگن بازار پر بان کو خر کو بنگ کو من ماورا کشوا پگن بازار پر بان کو خر کو بنگ کو من ماورا کشوا کله د پوج پر مې تراغلو اوس راغلم له شاتاله با مو په کونیو نه کایله راینې زمرم شاتاله با راغلم له شاتاله با مو نه تنه پټای دې کړي شیندا راغلم له شاتاله با نه تنه پټای دې کړي شین کو راغلم له شاتاله با دا سړکی ده کله چې ما ته د مخکې کړو که نه لور په د هوټل نو سو نماز لګې چې ته یې نه کوي موږ د مخکې کړي وو ما څالو را کوته پاټ دل مونځ کوم دې نورې ډوره کپلې مخکې پردې ګوره سړ بندې مړو سامان مو باس دی نه باسو کپلې مخکې پردې ګوره سړ بندې مړو کو فضل پوینو شوری دند کیرا نہ لوڑا کپل ما کے پرد گورا سڑ بنتے ہمڑو کپے کو ما پے کو او یے جس تا مول ور چنے تلی بونو تا وے پرگ دا کپل ما کے پرد گورا سڑ بنتے ہمڑو کو تا تلی بونو منتی میو ڈیر بیت بورا کپل ما کے پرد گورا سڑ بنتے ہمڑو کپے کو ما پے سپ سنگل وہ پورا وہ چون کپلی ما کے پرتی کو را سڑ بنتے کو دور ساخ سڑ دا کل مائی وہ بنتے رابطہ لوڑا کپلی ما کے پرتی کو را سڑ بنتے کو